د خیبر پښتونخوا په خیبر ولسوالۍ کې د پښتنو توکمیزې جرګې پر ډګر بریدګر رسوا شو. د خیبر پښتونخوا واکمنۍ د دغه برید په اړه حقیقت ښکاره کړ او هغه کسان په ډاګه کړل چې پر پښتنو د برید امر کړی و. درنو لیدونکو ستړي مشئ. د پاکستان تحریک انصاف ګوند چارواکي وایي د پښتنو پر امن جرګې برید د شهباز شریف او نقوي په امر شوی. موږ یې په کلکه غندو. د پاکستان د مخکینی لومړي وزیر عمران خان په مشرۍ د تحریک انصاف ګوند سیاسي کمیټې په یوې خبرپاڼه کې لیکلي چې دوی د پاکستان د لومړي وزیر شهباز شریف او کورنۍ چارو وزیر محسن نقوي په امر په خیبر کې د پښتنو پر امن جرګې ډزې په کلکه غندي. تحریک انصاف ګوند چې په خیبر پښتونخوا کې ایالتي واکمني لري د امنیتي ځواکونو لخوا د جرګې ګډونوالو ته د مرګ ژوبلې اوښتل هم په کلکه غندلي دي. د پاکستان تحریک انصاف ګوند دغه خبرپاڼه تیره شپه ناوخته پر خپل ایکس پاڼه خپره کړې. خبرپاڼه ډیروي د پاکستان تحریک انصاف ګوند د سیاسي کمیټې په غونډه کې وړاندیز شوی چې د خیبر پښتونخوا ایالتي واکمني دی د پاکستان واکمنۍ ته د ناامنۍ زرغونولو او د وګړو د وینو بهولو له کبله احتجاج وکړي او دا موضوع دی په رسمي ډول په بشپړ ځواک راپورته کړي. د تحریک انصاف ګوند په خبرپاڼه کې راغلي چې د دوی د سیاسي کمیټې په ناسته کې د پاکستان واکمنۍ لخوا پر پښتون ژغورنې غورځنګ د بندیز او په خیبر پښتونخوا کې د پښتنو د جرګې د ترسره کېدو بیلابیل اړخونه ارزول شوي دي. درنو لیدونکو له ملتیا مو مننه.